السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو ډېر بد خبر درکړم. چې د افغانستان کرکټ بورډ د افغانستان مینوالو سره یو ډېر عجیبه غوندې چل کړی. داسې په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم، لکه څنګه چې موږ وګورو، نن د افغانستان او د زیمبابوې دغه دویمه ټیسټ لوبه ختمه شوله او دغه لوبه ورنه افغانستان په شپږ ویکټو باندې وګټله. دغلته خو افغانستان د کرکټ مینوال ډېر زیات خوشحاله شوي دي. خو زه به تاسو ته یو خبره وکړم چې د افغانستان کرکټ بورډ نن دغه سکواډ چې کوم ده شراوړي د سکواډ زیمبابوې ته پنځلس لوبغاړي اعلان کړي دي. چې په دغه کې زیاتره پکې میراثي لوبغاړي شامل شوي دي. هغه لوبغاړي چې په شراوړیزو لوبو کې بیخي یعنې د دوی حکم نه جوړیږي او ځوان لوبغاړو سره ډېر سخت ظلم کړی ده. دغه سکواډ تاسو کتلی شئ چې په دغه کې عثمان غني ده، رحمان الله ګربز ده، ابراهیم زدران ده، حشمت الله شهیدي په شراوړیزه سکواډ کې راغلی ده، افسر زازی هم راغلی ده. افسر زازی نه تاسو ښه خبر یاستئ. دې نه علاوه اصغر افغان ده، نجیب الله زدران ده، محمد نبی ده، کریم جنت ده، حمزه هوتک هم شراوړیزه سکواډ ته چولای ده، رشید خان ده، فضل حق فاروقی ده، نوین الحق ده، فرید ملک صاحب هم بیا راغلی ده. یعنې فرید ملک نه تاسو ښه خبر یاستئ. او شرف الدین اشرف صاحب هم شراوړیزه سکواډ ته راغلی ده. خو زه به تاسو ته ووایم چې دغلته د افغانستان کرکټ بورډ د افغانستان ځوان لوبغاړی کیس احمد، درویش رسولي او عظمت الله عمرزی سره ډېر غټ ظلم کړی ده. چې دغه بهانه یې جوړه کړې ده چې د دغه لوبغاړو ویزې کار نه ده سوی. نو ځکه موږ دغه ډېر ټیسټ لوبغاړي چې کوم دي دغه هم شراوړیز سکواډ کې اچولی دي. او بل طرف ته په ټیسټ کې خو تاسو که موږ وګورو، شاهد الله کمال هم هغه ولې شراوړیز سکواډ ته نه ده راغلی. دې نه علاوه بهیر چان په شراوړیز سکواډ ته نه ده راغلی. او یعنې افسر زازی دومره ښه لوبغاړی سو چې شراوړیزه سکواډ کې اچولی ده. او بل طرف ته حشمت الله شهیدي او همدغسې فرید ملک صاحب هم په شراوړیزه سکواډ کې اچول شوی ده. وفادار مامند غوندې لوبغاړی چې همالته په دوبۍ کې ده هغه یې نه ده اچولی، فرید ملک صاحب یې اچولی ده. د فرید ملک وایي د رشید خان په سفارش باندې د شراوړیزه سکواډ ته اچول شوی ده. نو تاسو خپل لاندې ما ته په کمنټ کې ولیکئ، د مخ ورته اعصاب ډېر سخت خراب شوي دي، څنګه غریبانانو ویزې کار نه کېږي او دغه کوم چې سفارش لري د دوی ویزو کې خو یو ورځ مشکل لا نغی.